د مرچک پکې ډیر واچو ښا لږه کړئ شي دا به شو تا نو ورته خري کنه وانه که شګه به ما څوک لري ها لا دینه بس هو خلنا بقوي بس بس هو لا ولا صور خلنا اغلب الشيء بكري اولي مش تنوزي جنب الزاكر وردي هلا كدومنا نفس الكسر او خلنا انا شبين واکه عمر میدان لرم میدان لرم میدان علي کاځه بیا څه کوم کار یو تاګه او فور کړه لرم څنګه لرم دې اور کړای نه وا دې دا کړه کړه ورو مساله په دیوا کې ماشه